او دا صدر صاحب بسونه خطابي ټول 15 منټه خطاب نه کوي او زه دوه غنټه خطاب کوم نو مې زه په هفته کې سلور خطاب کوم اور نو غیران شو غیران شو کنه نو ماته مې دا خبر او زه هم چې ملم دا مرکم زمونږم داسې دی کې سره شي نو خو ځکه تاسو وړې مرکی کړي خدا او پکې وزن ګړتیا لري او ګرانه پښتو هم په هغه باندې مې منلې تا په سي چاچا لاګانی لا ټکه ایسته ګرانه پښتو هم په هغه باندې مې منلې تا پسې چا چې لاګانې لا ټکه ایستې. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې بخون کی او مهربان دی. راغلی ما چارصده کې او د چارصده کې بیا د رزلو په سیمه باندې موجود یم. د یو داسې معتبر شخصیت خواله راغلی ما تاسو به د ریډیو د لارې د ټي وي د لارې د فیسبوک د لارې او د انټرنیټ د ټولو لارو نه تاسو هغه کتلی د هغوی شعر به تاسو اورېدلی د هغوی کمپیرینګ به تاسو کتلی په هر محاذ باندې هغوی د پښتو د ادب دپاره د پښتو دپاره یو ځانګړی مقام لري تو د ادب دپاره او د مورنۍ ژبې دپاره هغوی خدمات دي غوښتل مو هم دغه چې دغه شنغر شي نو بیا به د کمال نه ډک وي راغلی وم د ډېر وخت نه مې اراده کړې وه چې راشم هغوی سره کینم هغوی سره خبرې وکړو د هغوی په ژوند باندې خبرې وکړو د هغوی په شخصیت باندې خبرې وکړو یقینا دا زموږ پوهان دي دا زموږ اتلان دي دا به موږ نازو دوی له به موږ رازو وخت په وخت باندې موږ دوی سره ناستې کړې دي دغه نن چې په دې ډګر باندې ناست یم خپله خوشبختي ګڼم چې راغلم هغوی راته وخت راکړ زه ورسره کېناستم دغه خبره هم قدرمنو کوم چې دا نن سیو او دغه دوه درې خبرې د هغوی وړاندې کوم دا د هغوی کمال دی د هغوی سره زموږ ناستې شوې دي دغه زموږ د ادب په ماحول کې ناستې شوې دي سرجي ستاسو یو جهان مننه کوم خوشحاله شي آباد را توسیږې د خپل پروګرام د فارمیټ مطابق را سره خپل نږدې پیژنګلو کې دنیا ته پته ده که لر دي او که بر دي پښتنو ته پته ده چې څوک یې د کوم ځای سره تعلق ساتې هغې کې د پیژنګلو هېڅ څه دغم نشته خو بیا هم د خپل پروګرام د فارمیټ مطابق را سره لږه شانت خپله پیژنګلو کې زه فیاض مشال یم او فیاض مشال تاسو ته په دې خپل کلی کې په خیر اغلی وی هر کله راشه وی او خوشاله اوسه ژوندی راته اوسه دا سدا چې رزړې مشهور کلی دی په دې ټوله شنغر ته خدای ډېر درانه کتلی دی ډېر اتلانې پیدا کړی دی ډېر پیاوړي ډېر نوموړي خلک دی د دې ځای خلک چې کوم سټې دی پیدا کړي دي خاورې لکه ګران بابا په دې شعرونو په زه د آغاز م کوم ځکه چې ګران بابا زما استاد محترم و خدای دې وبخي الله وبخلي چې کله د اوښکو په لمن قاتی ده کله د اوښکو په لمن قاتی ده سګنې کال ستا د دیدن قاتی ده او دا شنغر ځمکه غزل ټوکوي دا شنغر ځمکه غزل ټوکوي کله په دې ځمکه د فن قاتی ده نو په دې خاوره باندې د فن قحط نه دی راغلی دې خورې وخت په وخت لکه دا ثابته کړې ده ډېر ښه څنګه چې تاسو په خپلو خبرو کې مو فرمایل چیرې که د ادب په دنیا کې دی که د مذهب مذهبي سکالران هم پیدا کړي سیاسي خلک هم پیدا کړي ډېرې سترې سړې سټې پیدا کړي دي نو دغه سلسله تر زما پورې را رسېدلې ده نو زه پکې یو کوچنی ماشوم یم زه دغه نه دغه خو نشم کوي تاسو له د شخصیت خبره کوي شخصیت ډېر لوی دغه وي خو به هر حال لکه زه د رزړو مشهور کلی چې کوم ځای کې سابق بابا جی استوګنه کړې ده چې هغه وی اختر دی نو اختر دی چې هغه وی روژه ده نو روژه ده واغه سلسله اوسه پورې ملا ده چې دغه مشري هم زموږ د رزړو کلي ته حاصله ده ډېره زیاته مننه کوم سرجي مشال صاحب واده کړی دی او که وادي کړي نو څو بچي لري الحمدلله ما واده کړی دی د خیره او زما درې بچیان دي دوه ملوریانې دي مشره او یو مې زوی دی فیاض مشال صاحب په ژوند کې نور څه مصروفیات لري یاره مصروفیات خو بغیر مصروف ژوند خو نه دی دغه لکه زما خو دغه د ریډیایي دنیا سره تعلق دی زه لکه دوه چینلو سره دې وخت کې کار کوم دلبر ریډیو او وطن ریډیو نو دو پروګرام د دلبر ریډیو نه کوم او دو پروګرام د وطن ریډیو نه کوم نو دا سلور پروګرام شومان ډابر زم چا تاسو کو نو ما ته وی چیرې سپورې خبر را نو ته یې کا ستا صدر پاکستان چې صدر شوی ټول به 52 خطاب نه کړي او دا صدر سه بسونه خطاب ټول 15 منټه خطاب نه کوي او زه دوه غنټه خطاب کوم نو مې زه په هفته کې سلور خطاب کوم
اوري نو غیران شو هغه غیران شو کنه نو ما ته مې دغه خبر او زویم چې مړم دا مرکم زمونږم داسې طریقې سره وشي نو خو ځکه تاسو وړې مرکی کړي خدا او پکې وزن کړتیا لري دا پکې بل جی فیا مشال صاحب دارا ته وخت په وخت په تاسو سره ان شاء الله که خیری خبرې کو تاسو په ژوند باندې هم خبرې کو تاسو نه بس اور هم ځکه چې ډېر وخت پس تاسو سره ملاقات وشو ډېر وخت پس ناستې وشو نو ان شاء الله تاسو سره به خبرې کو گپ هم لګو سب درنه اورم ادبی محفلونو ته بندارونو ته وخت ورکول شي صحت اجازه ورکي یره ولې نشي ولې نه راکې خو زه نه زما گنی نو خو اجازت راکی صحت هم راکی خدا غی وجه وجه مشته دی دا خاطر دی ندر نه دا شاعران دی بان زمرون دی خودی کی زم ګور شاعر یا شعر ست وای شعور نو ته ټکی دی کنه نو چې دی کی دا شعور خدای په خپل لکه په کار خدای چې دا پکی وی کنه اوس لکه سړی ته سو د غوشي خاص وته شینو چې غراشی نو رو راغړم به یو دو درې منټه دا سی والی تمهید وتړي بیا وی ورې غ خپل شعر نه اوسو غزل د غزل نمخ کې اوسو شعر وېما نو اغه مو وی نو بیا وی اوس بتره نو منی ورشم نو د اتل سو کسانو زه غوتو نیو هو وختونه نشته چا سره چې تا ټول ووري او د ارچا لړ کی کنه د مونږ مرګره وی زړه می ډکرا وړي دی کنه نو ارچا زړه ډکرا وړي خو وخت لګ دی او دغه پکاري چې بس مختصر شعر یو شعر می ځان منلی شي خو چې شعری نو بس مختصر شیز وایو بس زرا خواکیگا نو دی که داشه نو دی وجه نظم چاہتا زکر چه او زمانگا تا دبی تند ما خوتا توی چه ماتی گی زکر چه سلور پروگرام کو ما حال ردی نو زویم چه رزا زان پزید زده خلق پروموٹ کم تا سپتا دا لکا دی که سنگرانم سندرغاڑیم راولم دی که شایرانم راولم نو دغا دا دی نظما تا افضل خکاری بلها سندرغاڑو ستاسو کلامونو ویلی دی او لګیا دی اوسم وای کتابونه سوچ چاپ شوې دي د سندرغاړو په حواله سره را سروم لګي خبرې شریک کې د کتابونو په حواله سره دغه دوه سوالونه په یو سوال کې اټکو هیڅ خبره نشته چې لس سوال لونو کې نو د لس په جواب هم درکمه ان شاء الله خدای دې خیر وکي بس اوس خو کشیرې خو ګیرې مته نو دا سیدا چې کتاب خو مې دغه یو کتاب چاپته پانه پانه خور شمار اټول مې کا او دوی مو ان شاء الله تیار دي بس چاپ ته ور سپارم دا کتابت نوزی که خیری نو دیلم سنم گورم خوب دما شیرونو که دما نمونو پراتی لکه اوز دغم ما دا یو غزل نراغشت ده کنه چه گل می که گلاب می گل می که گلاب می که غانتول می که و پانه پانه خور شمارا تول می که گلزار علم ویلیم دی دیرو ملگرو ویلی دی خو گلزار علم هم ویلی دی و گلزار علم دیر خویلی دی نو تاسو بیا د فنکارانو خبر وکړو نو فنکاران خو ټول زمنګ زبدوی هم چې زړه خوش نصیب یم چې خیال محمد لاله نبره به ته پچاوي خیال محمد لاله خو د پختو رفی دی خیال محمد لاله خو د پختو سیګل دی خیال محمد لاله خو د پختو میډیا سن دی کنه نو او د ټول ما خو ته چې زکه یو یادو مو بل نه یادو مو گلزار علم تا وګوره گلزار علم سونه خوګ دی اینه مطلب دا چې هغه ډیر خاشنام هم دی یار مې هم دی نو هغه تل څو هغه ویلی دی دغه شان سره پنځه خیال صاحب ویلی دی د خیال محمد صاحب لالا بچوم ویلی دی انور خیال لالا هم ویلی دی وصال خیال هم ویلی دی یاره نو اوس به پکې خبرې رانه داسې نه چې بیا رانه خفه ده فنکاران ځکه چې زمان هم پکې هغه شمېره او دغه یېره دی خو زرشاد هم ویلی دی زه خدای وبخي سنتوش ته خدای بخی غم ویلی دی احمد گل لالا ویلی دی ماجبین دی خدای بخی غم ویلی دی قلمین ویلی دی نازی اقبال ویلی دی نغمه ویلی دی وغمه ویلی دی که نارینو نه علاوه خزینوم پک ډیر ویلی دی نو پنکار یا پنکار پک ډیر کم به پاتې شوی او چیرې غی ته بیا زما را صد نی شوی یا به ما ته نی شوی نو دغه بای چی گنی یا به نی ویلی شوی گنی ویلی شوی دی دے کے شک نشتا چې دا دومره لوی معتبر شخصیتون او استاد کلامونه ویل دي نو په شعر کې وزن شتا په شعر کې د رقام د ولست بیدارې غږ شتا سوچتا زکه اغوی ورته ود ورکول دا نو شعر طرف ته ورځو ستا سو غواړو چې تاسو نه سوورو او سدن ریکارډ کو او د خپل شیشې په تر باندې خپل پښتنو ته یې ورډالې کو جی ما خود ذهن نخپل وسره به شک ایسته ما خود ذهن نخپل و سره به شک ایسته خو زما زړه در پسې چغه طرفه لکه ایسته او یوازې زخه محبت سودای کړې نه يم یوازې زخه محبت سودای کړې نه يم نن مې ته هم لیدې چې کرخه دې پزما کوي ایسته او د خایستونو ناوي وسته زرو چرته مې وو
د خایستونو ناوې وسته زرو چرته مې و ما غریبۍ کې د حیا په کالو ډکه ایستې او روحه دا خشوه چې اختیار د اسرائیل سره دی روحه دا خشوه چې اختیار د اسرائیل سره دی کنی دې خلکو خو به ته رانه د ټکه ایستې او ګرانې پښتو هم په هغو باندې مې ومنلې تا پسې چا چې علاګانې لا ټکه ایستې ګرانې پښتو هم په هغو باندې مې ومنلې تا پسې چا چې علاګانې لا ټکه ایستې او ډېر یریدم پرې ما وې پاڼې پاڼې ونرجي ډېر یریدم پرې ما وې پاڼې پاڼې ونرجي چې ستومانه یې د خپل ګل بدن نازکه ایستې خپله چاړه یې جوړ مشاله په اوبو کې لیده خپله چاړه یې جوړ مشاله په اوبو کې لیده سترګې یې نه شوې لګولې خپې یې ځکه ایستې قدرمن شهجي په اخره کې به دغه ینګ کول ته څه پیغام ورکوې د خپل فیلډ سره وابسته دغه نوي شاعران راغلي دي د پښتو د ادب دپاره مورنۍ ژبې ته کار کوي دوی ته به څه پیغام ورکوې پیغامات خو لوی لوی خلک ورکوي زه خو خپله ډېر وړوکی سړی یم زه به څه پیغام ورکوم خو دومره به ووایم چې د یو بل خپې مه راکاږې البته یو بل سره سیالیګر شی چې تاسو په دغه لکه په دې غلطو سوچونو په دې منفي سوچونو باندې د یو بل سره لکه سیالی کوې که ستا د ترز وي مطلب تماچګۍ پیدا کړه ته تم کلاشن کوپ پیدا کې دی کې سیالي کې یا مطلب دا چې داسې نور د غلط کارونه هغه کوي نو ته د هغې نه زیات ډبل غلط کار کوې نو په خړه خو سره راشه کنه هغې کې سره سیالي وکړه هغه ډاکټر دی کنه ستا په هغه کې به ډاکټر هم وي کنه نو ته ولې ډاکټر نشي جوړې دی هغه به ایم ایم ای سي کړي کنه ته ولې نه کې دې کې سره سیالي وکړه هغه مطلب بزنس مین دی هغه خواري کړې ده مشقت یې کړې دی ځان یې رزلولې دی ته مو سره وکړه کنه په دې کې سره سیالي نه کې خو په غلط من پی سیټ باندې سیالي کې نو زه وایم لکه اوس دا تاسو دا مایک راغشت دی د چینل دې ستا دا یو خدمت دی نو دې کې دی یو بل سره سیالي وکړو چې تاسو یو قدم لې چې زه در سره لس والم او زه به اوریدونکو ته وایم چې د دوی دا پیج چې دی نو دا لایک هم کې دا چې کوم دی سبسکرایب کې او یو بل سره شیر کې چې ډیرو خلکو ته دوی دا پیغامات ورسی ځکه دا زمونږ ډیر ښه قدرمن روړ دی او ډیر پښتون روړ دی ګورې مونږ چې ډیر ستړي شو ډیر دغه شو نو د خواله لاړ شو د سره یو پیاله چې موسکو او زمونږ ټول ستړیا ختم شي یقینو کې دا زمونږ ډیر پښتون روړ دی کوم محسن خان عثمان زید دی دی دا یو سو ملګری دغه وی وی دا یو سو یاران کنه وی بیا بنې ما زما جن خدای یو سو خواږه یاران دی صاحب شاه صابر صاحب زه چا خبرم کوم ګورې ویم شیر خوره لوی خبره نو زم چې دقم کمپیر دام ضروری ده چې هغه کله شیر وای نه چې حواله ور کوي که خبره کوي هم دې حواله ور کوي چې د پلانې خبره کوم نو بس دغه زما دغه اوریدونکو ته دغه ستاسو د مایک والا چې کم خلک دی د ټولو ته تمام دغه پیغام دی چې د ځان پس یو شی متړی مهرباني ډیره زیاته مننه کوم د ډاکټر زار الله زار صاحب په دغه شعرونو باندې با د دوی نه اجازه تخلم چې سهار کې نوی نو ماخام خو چرته تلې نه دی کو به د ژوند سره ناکام خو چرته تلې نه دی او بل هامې خوښ یې خو جرګې در باندې نه کوم یو مرور پسې ټول قام خو چرته تلې نه دی ډیره زیاته مننه کوم ستاسو جی د وخت را کولو خوشاله شي آباد راته اوسې قدرمنو بس زموږ مطلب هم صرف دغه او دغه زموږ مشران دي په شروعاتو کې ما هم دغه یو خبره وکړله او دغه زموږ پوهان دي ما څنګه وویل چې مونږه وخت په وخت راغلي و هغوی سره مونږ ناستې کړې دي د هغوی نه مونږ زده کړه کړې ده دا به مونږ نازو دوی له به مونږ راځو وخت په وخت باندې چونکه مونږ سره اوسه د سوشل میډیا د لارې دا یو پلیټ فارم دی کوشش وکړو سوشل میډیا مونږ مثبت استعمال کو د بده مرغه زمونږ پښتانه چې کم دي په هغه کارونو کې مبتلا دي چې هغه زمونږ سره زمونږ د ثقافت زمونږ د کلچر زمونږ د پښتونوالۍ سره دا غي د ډیر لری لری پورې هیڅ تعلق بیخی لري نه او مونږ په هغه کارونو کې لګیو راځي چې کار وکړو پښتو ته کار وکړو مورنۍ ژبې ته کار وکړو او دغه پښتانه چې کم دي امن پسند دي مذهب پرست دي نو دا څنګه ده چې یو بدنومه داغ یو بدنومه کردار دا وي پاتې شي ځکه چې مونږ یو ډیر لوی تاریخ لرو ډیره زیاته مننه تاسو یو ځل بیا کومه تر بل پروګرام پورې ما خطر یو بل راکې اجازه ته د لوی الله پامان پاکستان زنده‌باد.